أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والمانځه کې زموږ څخه دعای قنوت پاته و او دعای قنوت زده کېدل غواړي. د سبحانک اللهم مو زده کړي وو او بیا دغه عملي طریقه وه، نو د نن څخه به دعای قنوت شروع کوو. دغه په ویترو کې چې ویل کېږي اللهم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بك ونتوکل علیک ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي. دغه دعای قنوت به شروع کو او بیا به تاسو سبا ته راته وایاست هر څونه چې مو ویلی سوی د ورځې. شروع به یې کو اللهم انا نستعینک اللهم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بك ونتوکل علیک. نو اللهم چې مو وایه په دې کې هغه غلطي ده چې انسانان یې کوي، دا کشنۍ ها ده، دا باید په ها ونه وایست. اللهم اللهم انا نستعینک اللهم انا نستعینک. نو غلطي خو په اللهم چې کله دعای قنوت شروع کیږي، غلطي په اول سر کې چې کسان کوي په ها کې کوي. په دوم وار چې غلطي کیږي نستعینک، دا هغه غلطي ده چې موږ په سورة فاتحه ایاک نعبد و ایاک نستعین کې تکرار کړې وه چې عین باید په الف باندې ونه وایو. اللهم انا نستعینک ونه وایو، نستعینک عین نستعینک ونستغفرک آسانه دی. ونستغفرک فکر دا وکړو په دې کې چې دغه فا ده، د فا د ویلو طریقه لوړ غاښونه د لاندې شونډانو سره جنګول دا فا ادا کیږي. پا نه پی نه، درې ټکي پی نه، یو ټکی چې پر سر لري، قاف اس نه لري، کاف یو حمزه په نس لري، عین غین فا قاف کاف لام. فا عین اس نه لري، غین یو ټکی پر سر لري، فا چې لري فا یو ټکی پر سر لري. دغه فا دا د عربو فا ده، په قرآن کې دغه راغلې ده او د عربي ژبې هم دغه فا ده، درې ټکي فا نسته. نستغفرک. نو اللهم انا نستعینک ونستغفرک. اوس دا مهمه ده، دا به پوره پوره زده کوي. کم کسان چې دعای قنوت نسی ویلی وایي موږ درې واره اللهم ربنا په لمانځه کې وایو، نو تر اللهم ربنا خو په هر صورت کې دغه دعای قنوت ښه دی. دا به موږ او تاسو پوره پوره زده کوو. نن مو دا د شروع وکړله، نو انشاءالله تعالی چې دا ختمه سي نو بیا به لمونځه د سهار د لمانځه څخه را شروع کوو، فرض و سنت او هغه شیان چې زموږ ته په ترتیب او پروګرام کې دي. نن دغه څلور تورې بس ده. اللهم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بك ونتوکل علیک. هغه بیا سبا وایي، هغه مست. نو تاسو یې راسره وایست اللهم انا نستعینک ونستغفرک اللهم انا نستعینک ونستغفرک اللهم انا نستعینک ونستغفرك نستعينك نستعينك ونستغفرك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. بس تسبعت. صدق الله العظيم.